ستړي مشه د شمشات مهارانه خبری ټولګه ګوري په سر کې پام وکړئ د څو مهم خبرونو سره. د فساد په تور ممنوع الخروج اعلان شوی. د ښاروالۍ یو سل لس کارکوونکي اوس هم په دنده دي. اینا دوباره کار خود را خاص کردن ولی تحقیقات ادامه داره. له طالبانو سره سیالی کوي. شمال کې نامسوله وسله وال له خلکو په زور اوشر ټولی. در هر خجه بندیخانه شخصی است از طرف کماندانهای مسلح غیر مسئول اعلان شده که خطی حق نداره به دروازه دولت برود. د سوداګرو ګواښ ریښتیا شو. مالی وزارت نویو قوانینو د زرګونو شرکتونو چارې ځنډولي. دوی خپل تجارتي ساحې تړي چې شمېرې شاوخوا 5000 ته رسېږي. د اردوغان د غوسې پروا نه لري. نړیوالې ټولنې په ترکیه کې د اعدام پر ضد توند غبرګونونه ښودلي. اوس هم بشپړ خبرونه. د کابل ښاروالۍ پر فساد تورن یو سل لس مامورین په عادي ډول خپلې دندې پر مخ وړي. لوی څارنوالۍ تېره ورځ دغه کسان ممنوع الخروج اعلان کړل او هغوی تر جدي څېړنو لاندې وبلل. خو اوس کابل ښاروال وایي د اړتیا له مخې هغوی خپلو دندو ته ادامه ورکوي. کابل ښاروالۍ هغه اداره چې تل د کمکارۍ او فساد شکایتونه ترې اورېدل کېږي. د ولسمشر په لارښوونه په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي او په دې برخه کې د ښکېلو کسانو د پېژندلو په لړ کې څو ورځې وړاندې لوی څارنوالۍ د کابل ښاروالۍ د ګڼو لوړپوړو او ټیټپوړو کارکوونکو دندې وځنډولې چې ګنې په فساد کې ښکېل دي. خو د کابل سرپرست ښاروال وایي په فساد تورن کسان په عادي ډول خپلې دندې پر مخ وړي. ښاروال وایي تر اوسه څېړنه بشپړه شوې نه ده او ممکن یو شمېر یې له فساده پاک وي. احتمالا آلوده به فساد نیستن و همچنان باعث سکتگی در عرضه خدمات نشه. پیشنهاد کردیم و تلاش کردیم تا مقام عالی ریاست جمهوری امرای ما توافق کرد و اینا را از تعلیق کشید. بنان اینا دوباره کار خود آغاز کردن ولی تحقیقات ادامه داره. بنان تا تحقیقات تکمیل نشده ما گفته نمیتونیم که اینا با فساد آلوده بودن. دغه راز کابل ښاروالۍ د اصلاحات و کاری تنظیم لپاره تازه هڅې پیل کړي دي. کابل ښاروالۍ او انټرنیشنل ډیموکراسۍ موسسې سره داسې تړون لاسلیک کړ چې له مخې به یې د وکال په موده کې د اصنافو او نانوایانو په تنظیم او ځینو برخو کې محسوس کیدونکي اصلاحات رامنځته شي. یکی از راههای کاهش فساد و مبارزه علیه فساد عرضه خدمات بهتر است و ما برای فعلا امروز سند همکاری ها را با ښاروالۍ محترم کابل امضا کردیم که در مورد جواز اصناف است. شما مثلا میبینید که خبازی ها وجود دارد، دکان های مختلف وجود دارد و متشبثین کوچک در شهر کابل بسیار فعالیت دارند. دیگه به این خاطر ما میخواستیم که خدمات معیاری شوند. با شکستن تلسم سیستم های مغلق و پیچیده ما میتوانیم روند کار را سرعت ببخشیم و مردم را از سرگردانی در این ارگان ها رهایی بخشیم. کابل ښاروالۍ د غراز د سړکونو د خرابوالي په برخه کې ستونزې مني. خو وایي چې د سړکونو د رغولو لپاره بودیجه شته خو د ظرفیت له اړخه پوره کمزوري دي. چارواکي وایي په اوس کې د دې توان نه لري چې سړکونه په معیاري ډول ورغوي. د لوی څارنوالۍ تازه اقدام د عامو خلکو له هرکلي سره مخ شو. لوی څارنوالۍ تېره ورځ په یو بېسار اقدام کې د کابل ښاروالۍ یو سل لس کارکوونکي ممنوع الخروج اعلان کړل. خو شنونکي بیا د حکومت د ګام ته د شک په سترګه ګوري او وایي دا ډول کارونه د ولس د تېرېستلو لپاره کېږي. د افغانستان لوی څارنوالۍ تېره ورځ د کابل ښاروالۍ شاوخوا یو سل لس تنه هغه کارکوونکي ممنوع الخروج اعلان کړل چې د دوی په وینا په فساد او ناقانونه کړنو کې یې لاس درلود. لوی څارنوالۍ همداراز ویلي وو چې د هغو چارواکو دوسیې به عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپاري چې په لوړه کچه فساد کې ښکېل دي. لوی څارنوالۍ افغانستان تمام دوسیای بزرگ فساد اداري یا دوسیایی کې حملا تحت بررسی څارنوالۍ قرار داره به این مرکز سپاریده میشه که تا این مرکز بتانه از تمام موارد که برتان ذکر کردم بررسی کنه، تحقیق کنه و دوسیا تابع دوران محکماتی شوه. خوشحالون که بیا حکومت او نړیواله ټولنه په افغانستان کې د فساد په لمنځه وړلو کې رښتینې نه بولي او وایي چې مفسد چارواکي به محاکمه نه شي. دوسیې په محاکمه وغه کې پرتې دي په ځان باندې در اخلاص کې وایي چې
چې فسادګر څوک دی او فساد چا کړی. چا چې قانون مات کړی دی هغه فساد کوي. د شنونکو په باور کې د فساد پر وړاندې مبارزه رښتینې اوسي، نو حکومت باید لارګ څخه تر وزارتونو او ریاستونو ټول زور واخلي او مفسد چارواکي مجازات کړي. هیوادوال د حکومت له لوري د فساد پر وړاندې مبارزه ستایي او وایي چې دغه کار به پر حکومت د ولس باور ډیر کړي. حکومت فساد په خلاف دا کار شروع کړی دا، نو باید مونږ ټول افغان، هر افغان په دې کې ملاتړ ورسره وکړي، ځکه چې نن چې چا پیسې شخصي جوب ته ځي هغه ول دولت نه جمع کیږي تر څو مونږ افغانستان جوړ شي. کشور فعلا به فساد آغشته است و یگانه آرزوی ملت افغانستانی است که فساد نباشه در ارگان، در هیچ ارگان دولت فساد نری که روزا به ډیر او خه کارو شي. په دې چې اداره کې فساد یې اداره سکله ترقی نشي کولای، اداره به همداسې پسماند پاتې وي. که چیرې په اداره کې فساد نه وي نو یو مشخص سړي جیب ته پیسې نه ځي هغه به دولت ته ځي. هیوادوال وایي په حکومتي ادارو کې کارونه په وخت نه ترسره کیږي او هر ځای ترې د رشوت غوښتنه کیږي چې دغې چارې خلک له چارواکو بیزاره کړي. غیر مسؤولو وسلوالو په شمال کې له نظام سره موازي ځانګړې ادارې جوړې کړي. اوسیدونکي وایي غیر مسؤول وسلوال آن شخصي زندانونه لري او له خلکو په زور د اوشر په نوم پیسې اخلي. د غیر مسؤولو وسلوالو د ملاتړ تور پر لوړ پوړو چارواکو لګول کیږي. په شمال کې د غیر مسؤولو وسلوالو د شتون له پخوا اندېښنې وې او چارواکو به یې کله شتون هم نه مانه، خو اوس یې د موازي حکومت د جوړېدو راپورونه خپرېږي. دلته په کابل کې دغه ګڼ فعالان او د تخار اوسیدونکي په همدې موخه راټول شوي او په شمال کې د غیر مسؤولو وسلوالو له کړنو پرده پورته کوي. فعالیت های ګروه غیر مسله قانونی که آن دهکده و آن ولایت را در اوج هرج و مرج گذاشتند. 500 متر از تعمیر قماندانی امنیه ولسوالی بندیخانه شخصی وجود دارد. این همه دی میفهمید. در هر قریه بندیخانه شخصی است. از طرف قماندان های مسلح غیر مسئول اعلان شده است که کسی حق ندارد در دروازه دولت برود. خودشان کسی را قاضی تعیین کرده است، جریمه میکند. کسی که مثلا ما شما دختر میتا از او 10% حق میگیره، زمین میفروشد 10% حق میگیره، از ایران کار کرده میاد 10% حق میگیره. د تخار دغه اوسیدونکي او فعالان وایي د دغه وسلوالو تر شا پارک د ځانګړو کړیو لاس دی او په لوی لاس یې د دوی د فعالیت او د خلکو د زورولو زمینه برابره کړې ده. از معاونیت اولی ریاست جمهوری تشکیل و بردن، بعد این را به اصلاح انکشاف دادن به 1000 نفر، احتمال داره که به 2000 و بیشتر هم برسه. اینی یک اساسش بوده که برای ازو یک مشروعیت داده. دغه هیوادوال وای غیر مسئول وسلوالو تربل هر وقت وصله دی عمله د نامنه جوړولو هڅې پیل کړي چې راتلونکو پارلمانی ټاکنو کې په درغلی د خپلو کسانو کامیابی ته زمینه برابره کړي. فقط این نقشه است به خاطر ازی است که میگم ما جای پای نداریم، اما تو ظلم کنیم، حاکمیت داشته باشیم، دولت ضعیف است، دولت دما رسیدگی کردن نمیتونه. ما این ملت به هر رقم که دل ما خواست هم رقم سر ظلم میکنیم. بالاخره میگم مردم زیر یوغ ما بیاریم. آرام نخواهیم نشست و حتی ما تظاهرات بسیار گسترده و عظیمی را ما در شهر کابل و در سایر در ولایت تخار ما را اندازی خواهد. به تخار که در غیر مسئول و اسلوال و لشخصی زندانون و زورول و داس وقت پرده پورته کی گی چه در کندوز در سکوتی اول عمل هم در غیر مسئول و اسلوال خودل شوی. یا شمیر نیوکی لری چه در غیر مسئول و اسلوال و پزیعتی دو که زنگری گندون لاس لری او در خپل شخصی موخوا و مافیاوی چارو لپاره ملاتر کوی. د ملي شورا ګډ کمیسیون له اوږدو بحثونو وروسته د ټاکنیز فرمان په تړاو خپله لومړۍ ناسته جوړه کړه. د دې کمیسیون غړي باور لري چې په ټاکنیز نظام کې د سمون په تړاو به ګډ کمیسیون د ټاکنو جنجالي فرمان تایید او له اوږو به دغه درون پیټې ښکته کړي. له ګډ پلاوي بیا تمه دا ده چې د ټاکنو کمیسیون خپلواکي او په کمیسیون کې د سیاسي لاسوهنو مخنیوی وکړي. د سی شنبې په ورځ د ملي شورا ګډ کمیسیون د ولسمشر د ټاکنیز فرمان په اړه لومړنۍ ناسته وکړه. د کمیسیون غړي باور لري چې دغه جنجالي فرمان به د 2 ورځو لپاره د بحث جدي موضوع وي، خو سره له دې ډاډ ورکوي چې فرمان به مثبت رای وګټي. بیشتر باورمندی ما به این است چې قانون انشاءالله با پذیرفتن بعضی از تعدیلات ممکن از طرف اعضای محترم هر دو مجلسان که در کمیته مختلط حضور داره تصویب شوه. په ملي شورا کې د ټاکنیز فرمان په تړاو څو ځله د وکیلانو ترمنځ د سختو بحثونو وروسته جنجالونه رامنځته شوي دي. د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون په خوانی مشر شاه سلطان عکفي هیله لري که دغه فرمان د ملي شورا څخه پاس شي نو د غوراوي کمیټه به د راتلونکو اصلاحاتو لپاره کارونه پیل کړي.
نو که پایله مثبت وي د اصلاحاتو بهیر به پیل سي د خیر سره عملا دغه د غوراوي کمیټه به په خپل کار باندې پیل وکړي او ادامه به پسې ورکړي او په دې ترتیب سره به لومړی قدم یا لومړی ګام د اصلاحاتو چې هغه کدري اصلاحات دي په کمیسیونونو کې په بهیر کې د ټاکنو دا به پیل سي د خیر سره او په دې د دې په تعقیب بیا له شکه چې بیا نور ګامونه اخستل کېږي. له دې سره د فیفا اجرایي مشر د ملي شورا له ګډ پلاوي غواړي چې په ټاکنیز فرمان کې سرطاني غدوې له منځه یوسي. ګډ کمیسیون نه باید تایید او نه د رات ګزینه اختیار کړي. دوی به تعدیلات باندې هغه تعدیلات چې واقعا د دغه پروسې لپاره ډیری شفافیت د کمیسیونونو په خپلواکۍ کې باندې پوره اغیز کولی شي، دغې مسلکي وړتیاوې تقویه کولی شي، دغه سرچر نور هم ثابتولی شي او د هغه سیاسي اغیزو تاثیرات په دغه کمیسیون باندې کمولی شي، په هغه باندې باید کار وکړي. خو د سیاسي چارو کارپوهان د بهیر ته په کتو وایي ملي شورا غړي نه غواړي راتلونکي ټاکنې وشي او دغه بهیر یرغمل نیولی. فضا داسې راغلې ده ځینې وکیل صاحبان ده په دوی کې دا ګرایش ویني چې دوی غواړي دغه 15 کاله تکمیل شي، دغه 15 کاله د ځان دپاره غنیمت ګڼي او دوی دغه انتخاباتي ټول موضوعګانې ګراوګان کړي دي. ملي شورا درې ورځې وروسته په رخصتوي ځي وکیلان یوازې دوه ورځې لري څو د ټاکنیز فرمان برخلیک روښانه شي. خلک د حکومت ټاکنیزو اصلاحاتو ته د شک په سترګه ګوري او ګمان کوي چې دغه اصلاحات پر ټاکنو بنسټونه سیاسي او بې باوره کړي. د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې په موخه حکومت پلانونه نه لري. د کولمبو پلان اداره وایي د نشې توکو د مبارزې په برخه کې شوی ولا غختونو هیڅ ځای نه دی نیولې. په ورته وخت کې د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت وایي یو شمیر مالی محدودیتونه د کار پر وړاندې خنډ ګرځېدلي. د اطلاعات او کلتور وزارت د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې په موخه نړیواله ورځ دلته ولمانځله. د غونډې ډیری موضوعګانې پر نیوکو ټولوي. د کولمبو پلان اداره چې د نشې توکو د مبارزې په برخه کې کار کوي وایي د نشې توکو مبارزې په برخه کې شوي مصارف بې ځای دي. امغه یو ټولای معتادین چې یو ورځ د نجات په سینټر کې وي، بل ورځ د ودان په سینټر کې، بل ورځ د وزارت ساتامي په سینټر کې، دلته ته تداوی کیږي، هلته ریلپس کیږي، هلته نور د دې لپاره چې موږ ورته صحیح پروګرامونه نه لرو. یوازینی پروګرام چې دا څو ورځې زاورم هغه 1520 د دولت د امید سینټر دی. په تخنیکي لحاظ دا کسان ناست دي، دا ټول غلط کار، دا صرف سیاسي دی، تخنیکي نه دي. کار نور کی زدت وو سن درته وای مصارب وشي خو نتیجه به برته انداسي وي. د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت بیا دا نه مانی چې ګواکې دوی د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې لپاره پلان نه لري. دوی د خپل کار پر وړاندې لوی خندونه مالی محدودیتونه په ګوته کړل. علت و عامل ازدیاد معتادین و کشت مواد مخدر و تجارت قاچاقی او عامل تقویت کننده جنگ در منطقه و در کشور ما گردیده است. موږ ټول انګور د محدودیتونو دی او د مالی محدودیتونو دی. هغه کومکونه چې مخکې د افغانستان سره عموما کم شوی نو بل خصوص خپل په مواد مخدره بخش کې هم د دې په مرزه کې هم د کومکونه کم شوی دي، نو موږ مجبورن خپل د محدودیتونو مطابق باید مخکې لاړ شو. یو شمیر چارواکي په دې باور دي چې بهرنی مرستندویان له افغانستان سره د نشې توکو مبارزې په برخه کې ناغېړي کوي. د مخدره توکو وزارت په وینا اوس مهال په کال کې 40,000 روپیو د درملنې امکانات لري چې د کال تر پایه به د غشمیر 45,000 ته ورسوي. له دې سره د یاد وزارت د معلوماتو په اساس له 2.6 نه تر 2.9 هغه کچه ده چې په غیر مستقیم ډول له نشې توکو اغیزمن شوي او له 1.2 نه تر 1.6 پورې کسان په مستقیم ډول روغ دي. داعش وسلوالو په کوټ کې پاخه اړولي. د کوټ قومي مشان وایي د میاشتو جګړو سراسره اوس هم په دې ولسوالۍ کې وسلوال شته او د خلکو کورونه د مورچو په ډول کاري. قومي مشان د داعش وسلوالو د شړلو لپاره د ملي اردو د یو کنډک ځای پر ځای کېدل اړین بولي. لمینو کورونو د پښتنو وستل اسانه کار نه دی، خو اوس به ښایي د خپل سر نه بلکې د خپل اهل و عیال د سر خیر غواړي. دا د جګړې یو نوی ډول دی. دا
جګړه له ټولو پښتني دودونو او نرخونو سره په بشپړه نابلدۍ پر مخ ځي. مشران چې پخوا به یې جګړې کرارولې، اوس په خپله له جګړو تښتي. دوی ملامت نه دي، د دغې ناړامې جګړې لوری څوک نه پیژني. جنگ چې شروع شو تبن ماشومان څه وتښتېده، څه پورته تر لاړه. د دې خو داسې یو مثال و، لکه دا جنگ داسې یو جنگ و لکه یو کور کې زلزله راشي او سړی په خپلې مخې باندې تښتي. ملک مرجان و، سید نبی پاچا صاحب و، غلام رحمان و، داسې مشران چې هغه با احساسه مشران و، مجاهد خلک و، د دې وطن بچیان و، هغه شهیدان کړل. زمونږ زنانه ته کیسه کوي چې زما په غې کې دوه بچیان و چې یو دوه کلن و او بل څلور کلن و. دا وحشي زناور چې رالو، دا دوه کلن ته په یو غې کې ووهلو په چړې باندې، او دا څلور کلن له په بله غې کې. د جګړو او بې کورۍ وروسته دغه کورنۍ چې د ژوند تېرولو لپاره بیړنیو مرستو ته اړتیا لري، وایي پام نه دی ورته شوی. دغه کومکونه چې دا کم شوي دي، دا بسنه نه کوي. یو تعداد خلکو ته به رسېدلي، خو یو تعداد خلکو ته رسېدلي هم نه دي. یو تعداد خلک ترې محروم پاتې دي، خو چې هغه چا ته رسېدلي دي هغه هم بسنه نه کوي. دولت موږ له مرسته رالېږلې، خو ډېره کمه ده. خلک ډېر دي، مرسته کمه وه رالېږلې ده. د ننګرهار په کوټ کې روانې جګړې تر اوسه نه دي کابو شوي. د سیمې قومي مشر آیت خان د کوټ د تازه وضعیت په اړه کیسه کوي. یو نیمه کاریه به ویم چې دی کې د دوی هغه مرکزونه دی په تدریج سره پیبزو چې تلفات ورنکو او دښمن د منځ ویز. ولسمشر ننګرهار ته په وروستي سفر کې ځواکونو ته امر وکړ چې په دوه اونیو کې دننه د داعش ډلې له منځه یوسي. خو په ننګرهار کې د داعش یو نیم کلن موجودیت ته په کتو د حکومت په ژمنتیا شکونه پیدا شوي دي. افغان مسولین وایي تازه یو ځل بیا په داعش هوایي او ځمکني عملیات پیل کړي، او دا ځل هوډ لري چې له ننګرهاره داعش وشړي. د کندوز قلعه زال ولسوالۍ کې له تېرې ورځې پیل شوې نښتې اوس هم دوام لري. د کندوز چارواکي وسلوالو ته د درنې مرګ ژوبلې اړولو سربیره د پرمختګ ادعا کوي. طالبان بیا د حکومتي چارواکو برعکس ادعا کوي او وایي د ولسوالۍ تر ودانۍ رسیدلي. هغه جګړه چې د تیرو دوه ورځو راهیسې د کندوز قلعه زال ولسوالۍ په اختپې بازار کې د دولت او وسلوال ترمنځ پیل شوي لا هم ادامه لري. په جګړه کې ښکېلې ډلې یو بل ته د مرجوب لې اړولو ادعا کوي. د کندوز امنیت امیر سمنوال معصوم خان د جګړې ډګر ته تللی او وایي په دې عملیاتو کې د ځمکني او هوایي ځواک څخه کار اخلي تر څو د وسلوالو مهم سنګرونه له منځه یوسي. امنیت امیر وایي په دې جګړه کې د وسلوالو د دوو مخکښو قوماندانانو سربیره اته تنه وژل شوي او دولس نور ټپیان دي. نوموړی خپل خواته په دې نښته کې د دو امنیتي سرتیرو د وژل کېدو او درې نورو د ټپي کېدو خبره کوي او وایي چې عملیات ښه پر مخ روان دي. وسلوال طالبان بیا په دې جګړه کې خپل خواته د یو تن د وژل کېدو خبره کوي، خو زیاتوي چې ځانونه یې د امنیې قوماندانۍ او ولسوالۍ ودانیو ته رسولي او د قلا بندۍ خبره یې کوي. وسلوال طالبان په داسې حال کې د قلعه زال ولسوالۍ په ودانۍ ډله ییز بریدونه کوي چې موده کېږي د دغې ولسوالۍ امنیتي فضا د ډاډ وړ بلل کېده. د قلعه زال اوسېدونکي بیا وایي تر هغه چې افغان ځواکونه په دغه ولسوالۍ کې د طالبانو مهم سنګرونه په نښه نه کړي، دلته ډاډمن امنیت راوستل ناشونی کار دی او د جګړې د ښکېل لورو ټوله قرباني به عام وګړي پرې کوي. کندوز قلعه زال ولسوالۍ ته راغلي وو، دلته تازه دني ځواکونه راغلي دي او وایي چې د وسلوالو طالبانو پر ضد پراخ عملیات پیل کړي. د قلعه زال ښار اوس هم د وسلوالو طالبانو سره دی او د افغان حکومت سره خلو په خلو باندې، کمین په کمین باندې یا مورچل په مورچل باندې ناست دي. د کندوز امنیت امیر د ځانګړو ځواکونو سره راغلی دی او وایي چې دا سیمه په ټولو د وسلوالو څخه پاکه دي. دا چې د دې عملیاتو مهار به څه وختي او څومره افغان حکومت وتوانېږي چې دا سیمې ونیسي او امنیتي پوستې پکې جوړې کړي، هغه پوښتنه ده چې راتلونکی به یې جواب ووایي. عبدالله ساحل، شمشاد رادیو تلویزیون، کندوز، قلعه زال ولسوالۍ. په سوداګرو د میاشتني راپور او جریمې وضع کېدو سره زرګونو شرکتونو چارې ځنډولې دي. پانګوال مکلف دي چې مالیې وزارت ته هره میاشت خپل راپور یا نغدي جریمه ورکړي، خو خصوصي سکتور وایي د دې قانون له امله زرګونو لوی او وړو شرکتونو خپل سوداګریز جوازونه لغوه کړي. د حکومت لخوا په سوداګرو د ماشونو، کرایه او عوایدو میاشتني راپور له امله د جریمې ناندرۍ ورځ تر بلې زور اخلي.
د سوداګرۍ خونه او د پانګونې د ملاتړ اداره وای له هغې ورځې چې حکومت پر خصوصي سکتور دغه قانون وضع کړی، ګڼو شرکتونو خپل سوداګریز جواز او فعالیت ځنډولی. پانګوال وایي میاشتنی راپور ورکول په ډیری پرمختللو هیوادونو کې نشته او افغانستان چې له اداري بیوروکراسۍ او فساد سره مخ دی، دغه قانون تطبیق پکې ناشونی دی. ما مثلا که مالی خود تاویل کردیم، مالی ماشات یا کرایه را 20,000 یا 22,000، اما 4,000 در حدود 4,000 20,000 هر کدام از این جریمه خورده بود. این بسیار مشکل است برای یک صنعتکار که صنعتکار کنیم و رقابت هم کنیم به کشورهای دیگه در مقابل صنعت خود که ما رقابت کنیم، در این صورت ما هیچ نمیتونیم. بسیاری شرکت ها تقریبا 10,000 20,000 شرکت همیالا بسته شده، کلش در لغو است. شما که یک دفعه دمال دهندگان سر بزنید تمام شرکت ها لغو کردن میرن. خب می با وجود باعث میشه که سرمایه از افغانستان فرار کنه. سوداګری خونه او پانګوال له حکومت غواړي چې له هیواده د پانګې وتلو او سوداګری سقوط مخنیوي په موخه د مالیاتو قانون تعدیل کړي. دا یو ډیر لوی اندیښنه ده. دوی د حکومت څخه غوښتنه وکړه که چیرې دا ستونزې حل نسي، قوانین د خصوصي سکتور د منافعو پر اساس، د خلکو د منافعو پر اساس تعدیل نشي، تغییرات پکې رانشي، دوی خپل تجارتي ساحې تړي چې شمیرې شاوخوا 5,000 ته رسیږي. د مثال جریمې ما تقریبا 7,000 الی 8,000 افغانۍ را ما جریمې پرلختیم بدون از اینکه ما مالیه را پرلختیم. یک شرکت خود ما مکمل لغو کردیم، یک شرکت دیگر ما زیر لغو داریم، یک شرکت دیگر که ما گفتیم داشت فعالیت میکنیم در کار میکنیم. دوی دالری چې پانګوال مالی وزارت ته د میاشتنی راپور ورکړې سره هم جریمه کیږي چې دې کار په مالی وزارت د فساد شکونه ډیر کړي. مالی وزارت په پانګوالو میاشتنی راپور قانوني ګڼي، خو ډاډ ورکوي چې له خصوصي سکتور او اقتصاد علی شورا سره ګډ کار کوي چې د پانګوالو ملاتړ په موخه د قانون تعدیل او شتستونزې حل کړي. مشرانو جرګې د نوي کابل بانک مشر او یو شمیر کارکوونکي د ښو کارونو له امله وستایل. د مشرانو جرګې د غړو په وینا چې د نوي کابل بانک رهبرۍ او غړو په دې وروستیو کې خلکو ته ښه خدمات وړاندې کړي، لګښتونه یې راټیټ کړي او عواید یې لوړ کړي دي. اداري پلاوي د نوي کابل بانک سرپرست او د بانک مرستیال سربیره ځینو کارکوونکو ته د ملي شورا عالي مډالونه او ستاینلیکونه ډالۍ کړل. اقتصادي مافیا او اداري فساد له هیواده د پانګې ویستنې له پلوه تر نامنیو زیات رول لري. په ننګرهار کې میشت پانګوال د مالی لوړوالی په تورخم تله او ننګرهار ګمرک کې پراخ اداري فساد په صنعتي پارکونو کې موجوده نامنیو د برېښنا نشتوالی د پانګې ویستلو نور لاملونه ګڼي. چارواکي بیا د سوداګرو ستونزې تر ډیره نه ردوي او د حل ژمنه یې تازه کوي. اقتصادی مافیا په ننګرهار کې په سوداګرو لار روکه کړي. دا په ننګرهار کې هغه ملي سوداګر دي چې د خپلو ستونزو د حل په تړاو په جلال آباد کې د سوداګرۍ په خونه کې راټول شوي دي. دوی وایي تر وسلوالو په دغه ولایت کې اقتصادي مافیا ډیره پیاوړې ده چې دغه چارې سوداګر اندېښمن کړي دي. سوداګر د خپلې سوداګرۍ پر وړاندې موجوده ناامني په تورخم او ننګرهار ګمرک کې لوړ اداري فساد، د مالیې لوړوالی او په صنعتي پارکونو کې د برېښنا نشتون هغه لاملونه ګڼي چې پر وینا یې که چارواکي په حل لاس په کار نشي دوی به خپله پانګه له دغه ولایتو باسي. سوداګر د امنیتي ګواښونو له وجې چې په مختلفو سکتورونو نوته کېدل، د مختلفو خواوو نوته کېدل، نو د ده وجې نه مطلب په دیتو پرادو کو په ډېر کم اندازه چې یا مجبور دي چې کاروبار وکړي او یا مطلب په نور مشکلاتو د وجې نه پاتې. وسلوال او وسلې ته ورته خلک په همدغه سوی استفادې نه یوازې دا په دې کې هم غټ دي او په نورو ټولو مسایلو کې ښکیل دي چې دولت یې باید مخنیوی وکړي. یقیني خبره زموږ ډېر پانګوال د امنیت د نه خوندیتوب له امله بهر ته مخه کړې ده او اوس هم ډېرې ننګونې موجودې دي که دغه حالت په همدې منوال باندې پاتې شي نو تجار خو مسون ځای غواړي. ولایتي چارواکي سوداګرو ته د امنیت په فضا کې د پانګونې زمینه برابرول خپل کاري لومړیتوبونه بولي. چارواکي دلته نامنی نه ردوي. والي سلیم خان کندوزی د سوداګرو اندېښنو ته په ځواب کې وایي ټولو امنیتي مسؤلینو ته د سوداګرو د امنیت خوندیتوب ویلي. سوداګرو سره د خپلو ملي تجارانو سره اوږه په اوږه ولاړو او هر هغه امکانات چې موږ دوی ته برابرولی شو د امنیت د نگاهنه، د نورو مسایلو د نگاهنه، د سهولتونو د نگاهنه هغې ته ژمن یو. امنیتی مشکل چې یو ورته اشاره کیږي د سوداګرو طریقه، نو دا یوازې ننګرهار کې نه ده او هغومره هم وضعیت خراب نه ده چې یو سوداګر دی دلته سرمایه ګذاري ونه کولی شي او یا د ژوند ونه کولی شي.
خو سوداګر بیا په ننګرهار کې د اقتصادي مافیا سره مبارزه د ولایتي ادارې له توانه پورته بولي او د حل په برخه کې له مرکزي حکومت غوښتنې لري. سوداګرو ګواښ وکړ که ستونزې ژر تر ژره حل نه شي، نه یوازې دا چې خپلې پانګې به له دغه ولایت وباسي، بلکې خپل سوداګریز جوازونه به بیرته هم راټول کړي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. دا نړۍ مهم خبرونه هم شته، خو تر ځنډ وروسته. ستړي مشه اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. نړیوالې ټولنې په ترکیه کې تر کودتا وروسته د اعدام د سزا پر ضد سخت غبرګونونه ښودلي دي. جرمني ویلي په ترکیه کې د اعدام د لړۍ بیا پیلېدل به په اروپایي ټولنه کې د ترکیې د غړیتوب پر وړاندې ستونزې نورې هم ډېرې کړي. په ورته وخت کې د پټو اسنادو خپرېدونکې نړیوالې ادارې بیا ویکیلیکس ویلي د ترکیې د کودتا په اړه به تر سلو زرو ډېر اسناد خپاره کړي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په دغه هیواد کې تر ناکامې کودتا وروسته د اعدام د لړۍ د بیا پیلېدو هڅې پیل کړې دي. د راپورونو له مخې اردوغان غواړي یو شمېر هغو کسانو ته د اعدام سزا ورکړي چې د نوموړي پر ضد کودتا کې مهم رول درلود. په ورته وخت کې بیا اروپایي ټولنې، امریکا، متحده ایالتونو او یو شمېر نورو هیوادونو ترکیې ته خبرداری ورکړی چې د قانون پلي کېدو ته لومړیتوب ورکړي او د اعدام د سزا له بیا پیلېدو د لاس واخلي. جرمنی هم د ترکیې حکومت ته خبرداری ورکړی چې د اعدام د لړۍ بیا پیلېدل به په اروپایي ټولنه کې د ترکیې په غړیتوب کې ستونزې نورې هم ډېرې کړي. له دې سره د پټو اسنادو خپرونکې نړیوالې ادارې یا ویکیلیکس ویلي په راتلونکو ورځو کې د ترکیې د کودتا په اړه د اسنادو د خپرولو پلان لري. دغه ادارې زیاته کړې چې د ترکیې سیاسي قدرت د جوړښت په اړه به تر سلو زرو ډېر اسناد خپاره کړي. په دغو اسنادو کې به په زرګونو هغه برېښنالیکونه هم شامل وي چې په ترکیه کې دننه یو بل ته استول شوي دي. ویکیلیکس همداراز ادعا کړې چې د ترکیې حکومت به د دغو اسنادو د خپرېدو د مخنیوي لپاره هڅې وکړي، خو یادې ادارې پر ترکیې وګړو غږ کړی چې د حکومت د غو هڅو د مخنیوي لپاره چمتووالی ونیسي. د امریکا د جمهوری غوښتونکي ګوند په کنوانسیون کې د مخکښ نوماند ډونالډ ټرمپ د مخالفانو هڅې ناکامه شوې. د جمهوری غوښتونکي ګوند کنوانسیون تیره ورځ پیل شو چې څلور ورځې دوام کوي. د دغه کنوانسیون په پای کې به له جمهوری غوښتونکي ګوند څخه راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته رسمي نوماند معرفي شي. د امریکا د جمهوری غوښتونکو ګوند په کانوینسیون کې د مخکښ نوماند ډونالډ ټرمپ مخالف استازي ونه توانېدل چې د نوموړي د نوماندۍ مخنیوی وکړي. بلکې د جمهوری غوښتونکو ګوند ملي کمیټې د دغو استازو هڅې ناکامې کړې دي. د جمهوری غوښتونکو ګوند په دغه کانوینسیون کې د رسمي نوماند په اړه پریکړه کیږي او دغه کانوینسیون د هغو استازو لپاره وروستی فرصت و چې غوښتلې د ډونالډ ټرمپ پر ځای بل نوماند معرفي کړي. له جمهوری غوښتونکو ګوند د ډونالډ ټرمپ نوماندۍ په دغه ګوند کې ځینې اختلافات رامنځته کړي دي. د راپورونو له مخې د امریکا پخواني ولسمشر جورج بوش او د سنا د امنیتي خدمتونو د کمیټې مشر جان مکن له ډونالډ ټرمپ سره د اختلافاتو له امله د جمهوری غوښتونکو ګوند په روان کانوینسیون کې د نه ګډون پریکړه کړې ده. د کانوینسیون په تر روانې جولای میاشتې تر 22مې نیټې دوام وکړي او تر ډېره وړاندوینه کېږي چې په دغه کانوینسیون کې به ډونالډ ټرمپ د امریکا راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته رسمي نوماند معرفي شي. د یادونې وړ ده چې ټاکل شوی د جمهوری غوښتونکو ګوند په کانوینسیون کې د ګډون لپاره شاوخوا 500 زره کسان د امریکا کلیفلند ښار ته سفر وکړي. خبری ټولګه همدومره وه. له ملتیا مو مننه. تر بیا مو الله ملچ.